زما ګران او قدرمنو، د اسلام الله رب العالمین د طرف نه په مونږ او تاسو باندې یو غټ نعمت ده چې قرآن او حدیث په شکل کې بالکل روغ صحیح سلامت دین زمونږ او تاسو سره محفوظ ده، چې په هغې کې مونږ او تاسو ته د دنیا او د آخرت د کامیابۍ هغه ټول اصول، ضوابط، اسباب هغه ښودلی شوي دي. عقلمن انسان هغه دی چې الکیس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. عقلمن انسان هغه دی چې هغه خپل ځان وپیژني، الله په بندګۍ کې ځان استعمال کړي او د هغه زی دپاره تیاری وکړي، د هغه زندګۍ دپاره تیاری وکړي چې هغه حقیقي زندګي ده، چې هغه د مرګ نه وروسته بیا د حساب کتاب نه وروسته را روانه. هغه حقیقي زندګۍ دپاره باید چې انسان تیاری کوي، د هغې دپاره محنت او کوشش کوي، لټون کوي چې کم یو کار هغه زما د آخرت د کامیابۍ ذریعه ګرځي. دا عقلمن انسان دی. دا عقلمن انسان نه دی چې سهار روزي او د شپې ناوخته راځي او ویلی په دقې مانې محنت او کوششی، او کله هم دا سوچ رانغی چې یاره د الله رب العالمین بندگی هم په صحیح طریقې سره پکار ده او زموږ مخې ته ډېر غټ غټ احوال را روان دي، د هغو دپاره هم څه کوشش او څه محنت پکار ده. قبر دی، حشر دی، دا ټول مختلف مراحل، د هغو چېرته لږ شان سوچ هغه پکار دی. مومن سړی همیشه د پاره د خیر د لارو لټون کوي چې کوم یوه لار ده، کم یو داسې ښه صفت ده چې هغه د ځان کې راولم چې الله رب العالمین په دنیا کې او په آخرت کې مالا کامیابی راکړي. هغه ډېر زیات صفات دي چې په هغو باندې انسان ته الله رب العالمین دنیا کې هم نجات ورکوي او په آخرت کې ول د جنت سبب ګرځي. هغو کې یو امانت او خپل د وعدې پابندي ده، خپل د لوز لحاظ ساتل دي. د مؤمنانو صفت الله رب العالمین چې کوم بیان کړی، نو هغه صفاتو کې یو صفت هغه دا دی چې ایمان والا هغه خلق دی چې هغو خپل د عهد پابندي کوي، خپل د لوز خیال ساتي. دا نه چې خبره وکړه او دو منټه پسې بیا خبره بدلی. او بعضې داسې ظالمان دي چې باقیده لیکل وکړي او بیا د هغې نه منکري، دا خو د ټولو نه غټ مجرم بهوي. مومن سړی خو بس دقه دی، د یوې ژبې سړی چې چا سره څه لوز وکړي، چا سره څه وعده وکړي، هغه د هغې پابند، خپل د عهد او پیمان پابندي، دا د ایمان والو صفت دی. دا د مومن سړی د ایمان ښکلی صفت دی. وعدې او د عهد د هغې خیال ساتل. اسماعیل علیه السلام باره کې راځي چې هغې د وعدې خپل د لوز دومره لحاظ ساتلی چې درې ورځې یو کس ته انتظار کړی، درې ورځې خپل د عهد او خپل د لوز دومره اهتمام او خیال ساتل. نبی علیه الصلاة والسلام حدیث کې فرمایلی دي چې مؤمن سړي صفت هغه دا دی چې دا خپل د عهد او خپل د وعدې د هغې پابند دي. د مؤمن سړي دا صفت. د منافق سړي صفات چې کوم بیان شوي دي په حدیث کې، نو منافق سړي هغه دی اذا حدث کذب و اذا وعد اخلف و اذا اؤتمن خان، او په نورو حدیثو کې و اذا خاصم فجر و اذا عاهد غدر، هغه په نورو روایت کې. په یو حدیث کې نبی اسلام چې دا کوم صفات بیان کړي چې دا منافق انسان دی چې کله هغه خبرې کوي دروغ وای، صفت یې د دروغ، او دومره دروغ یو خو کله کله د انسان نه وشي، بل بعضې خلک قصدن عمدن داسې دروغ وای چې خلک وخندی. هغه حدیث کې خو داسې خلکو دپاره هلاکت ویلی شوی دی چې هلاکت دی د هغه خلکو دپاره چې هغه د خلکو د خندولو دپاره دروغ وای. ویل له ثم ویل له، او څومره خلک په دې باندې
پروای نشته بس دروغ رشته را جمع کړي او دروغ قصدن عمدن به دروغ خبرې کوي د لپاره چې مجلس په خوښ شي لا حول ولا قوت الا بالله خپل اخرت بربادې پدې باندې ته مجلس خو ګرمه خو خپل اخرت فکر ولې نه کوي خپل اخرت تانه یې ردی